ستارت اپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے مشتاق علم ساسر اور ساسر برباد اباسین نیوز لس نتا ست حاضر یم گران کتن کو راغلے ما د داس شخصیت والا چې د تعارف محتاج نه د زمیر خان زمیر خالا یو خبر ډیره زیاته وایرل وا سوشل مرګرو د سومره سوشل ایکټیویټیز کوي هغه ته پته وا خو لیکن د دې خبرې د پاره په دوی باندې چا ځل نه شو کولای هغه راز هغه خبره نن زه تاسو ته ښکار کوم. زمیر خان زمیر خان راغلی ما د دوی نه په پښتنه کو د دوی نه خو انټرویو نه ډېره زیاته شوې خو دا نن چې ځکه ما انټرویو کوم دا یو راز خبره ده یو درد خبره ده لکه په غم کې خوشحالي او په خوشحالۍ کې غم دا دواړه دي پکې بدی خبره کې نو زه تاسو ته هغه خبره اوس ښکار کوم. زمیر خان زمیر صاحب ته راول زه په خپل پروګرام کې هرکلی وایم. ډېره مهرباني قدرمن شي زما اکثر ابل ورزون تاسو زنو م تاسو راغلی وای زوی میرا ته وی چې داجی ما ورته وی تا چې ودا غ ناظم لیکل دی هغه ما ورته غزي او وزا او سچي وې سره کړي کنه وېستم نه ساره دل واپس تختې دي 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 زه ټیک تا انا مننه وکوم چې زمو سره دونه مين لري ډیر مننه. زمير خان زمير صاحب دا راته وای چې مطلب ساسو دا جون چې کم تیریږي داسې جاب ما به هم کوئ دکان وکان کوئ څه کوئ دا کتونکي وایي چې زمیر خان زمیر صاحب په شاعرۍ کې خو څوک څه داسې پیسې نه ورکوي چې تنخواه پرې ملاوېږي دغه ژوند نو څه تېرېږي څه ده هغه ژوند خو داسې دی چې بس ملکن لیویس کې یم جی ملکن لیویس کې او بس مړی ژوند دی روان دی پکې صحیح آیې کې جاب کوم او زندگی ته تېرېږي پکې او دا راته وایي سرجي چې دا ملکان لیویس کې تاسو ډېر ځل دوبۍ ویزر سعودي عرب ویزر داسې ډېر ملکونو ته تاسو ویزټونه موکئ آیا په دې تنخواه کې خو دا هر څه نه کېږي دا د کم سایډه تاسو ته ادا کېږي په دې باندې هم لږ رڼا واچوي. اصل کې خبره بله ده الحمدلله د مور او پلار د واره سره ده بس الله زما یو لار برابرۍ کنه زه درته وایم ما کلندري کړې ده ما اواته کله کلندري کړې ده کله په سوزکي کې کله په ډاکسن کې کله په تسویلر کې پردی گاڑی میں چلے ولی دی لڑا میں چاو دے لکا گاڑو را لڑا چاولے دے دار زی مزدورے میں کلی دی لکا دا گاڑو دسے عام دیاری میں چلتا اللہ ستا ورزی پرنے کی تیری کلی دی تو بس اللہ چان مچان والے کے دل بڑے کی مکار کرے بس زندگی دا روانا دا دارا تو ہے زمین خان زمین سے روریان دی شو دی رونا اصل کې زمما د رونو د ژوند کې څه خدای سي چې زه په ماشوم والی باندې تر لا ورکړې ما جی ان پنځه می رونو دي خپل جی ال دا په بل کور کې سړي دي او په دې کور کې نه پېښ کړم ماشته بس مور پلار دي ژوند دي وفا چوي دي ا یو مور می مړه دا او ګمې نه دي ها تاسو والی سره درې ودی نه کړو انا زما یو هغه خپل مور کم د چانه چې پیدا یم جی او دوه میان دی یو لکه تر سره چې ما ته ها جی دارا تو ہے ساس ہوا دس شوے دے کنے دے جی آو الحمدللہ وعدہ مشوے دے جی دو بچے دے صحیح دے لوریان زامن دے جی اصل اور زامن دے ہوئے ہا جی او دارا تو ہے جاب چکم دے ملکن بانے کوئی پکم دے بانے کوئی جی بس ملکن ہی انسے کچھ عرضی ہے بس کیوٹی ہاں دگا معلومات کو منگا کتن کو تا شاٹ ورکڑا خدا کم راج چیو آغا تنن نو باسه ما چې کم سوشل ورکران دي زمون څومره مرګري دا خبره غوي وګو تر رسیدلې دا خدا چا هایلایټ کړي نه دا زمو امید ده چې زما علاوه بچا دا نه هایلایټ کړي خو زه کوشش کوم چې دا پښتنه دی په زمیر خان زمیر چې یو خبره ډیر زیاته وایرل ده خو زما امید ده چې تاسو لپاره دې حق له څوک نوی راغلی چې ستا مور بیبي وفات شوی وا هغه جنازه لا پرته وا هغه تل نه وتاړه د لنډی کوتل نه کده پېښور نه څوک انټرویو لراغلی داسې کیسه ودا دی کم کتون کی دی زمون کتون کی دی دا اور دا کی شورتا بالکل تفصیل سرا چې ستر شوی او څه واقعیا وا هغه ورته بیان کړي هغه خدا سي چلو ډېر سخت تفوس دی وو ما وی چې ته بزوار دې په چا کې کړي وو چې دا څه خبره ده هغه دې ستلو چې زما مور بيبي وو پاش ولله دی وبخي په روزه کې مونږ په دغه کې وو په ما وی برینټ په ته خبر کې 12 بجې زګلی ترا ورسې 2 4 بجې زنه اغا چې موږ دې کوڅه کې روانو په دې ذکر سره وکړ قسم لګره شو مې کو نو مور سره کیمرا مو سره وا به چې یار زدا غلې دې کوتل نه راغلې مو روزم دا ولې پتا په سره غلې مو زبا ستانه پروګرام دې کاټ کوم ما ورته وی په دوه سترګو نو موږ دلته را شامې نه مې نه پوجر کې لکا نورې کنا ګرمي سړې را شامې نه لګي دوا د پاره بالکل لکه تمبوان ممبوان لګي دې اغه لګي د وېس چلې مو ته ما خام مشاعره ده تکلیف
روزا نما با روز باید دا روزا ما تکلا لکه 12 بجے روز ډیر زیات په یو غم شیو تکې شو یو ډیر زیات لکه سړی سخت دی کنه کور غبی ما روزا ما تکلا ما ته وستا روزا م نشته دی ما ته یو یار مې روزا مې نن بیمار ما ته مې باندې وکړ مې نن روزا نه دی صحیح او ما ته وی بیا خورا ته تبه او غزلې ملگرے مور بڑا چار بجے جنازہ ماته وی یار دا تما سیټ ته مو کومه ده شي دي غم نه پما دي بای زه په دې غم کې تار ځان سره نه شریکوم چې ستا او زړه ماته بیا په ټول لار دی غزل ته زړه نه کیږي مې چې راز دي ریکارډ کړی ټول شعر کا ها نو لکه مطلب ادا کړی سوال ا کتل کو وام ردا چیکټران شاعران مطلب چې سمره سوشل ورکر جی اوی بل ورکه خوشحالي خوشاله غواړی په خپل غمونو کې ډوبې دومره خپل کور کې به غم پرو دی په تاسو سب سکرین باندې خوشاله نه شر کې د زمیر خان زمیر صاحب د ځلا आवाज مو اوریدو چې دوی سره داسې وکوا داسې یو پیغه ورته مخه تر غلی و چې کور کې مور بیبي په تخ پرتا او دلته کې ترنم کې د غریب کې کم دی هغه مل مت خپل ځلا غ بڑا شوشتو نو د ترانو د شاعرانو دغه جون په خپل خپا او خلک خوشاله او دې کې به خلک کمنټ کوي باجے باجے شاعران ما پے کم خلق ہو یار وہ تکبر کے زو تھا میں بڑے بندیاں ما بس الا خبر ہے وہ کیسے زما سر کہنے راجے زما کلی تے زما سر کہنے نو یار بس دا خبر شعر کوم دے مرگر چا لگا دی زمیر خان زمیر صاحب چ کم دے دا ماڑے خفی جنی جوخ میں پی جنی دے خطا لوک میں دے ور سرا خو زرا ل ما سر یو مرگر ہو دسی یو عام مرگر میں جان سرا وسے اسرا آزاد بھائی نو ما یو ماشوم رولے گو کورتا لگا مخ کرا غلو ما یو مرګر را سره واغه ویل چې دا تعال نه راوځي دوکا دا سره کوي مې پرې دا دوکي پته به وښلې ورځ د جمعې دا ما ورته ما شو مورولې گو بیا مې مرګر ته ویل اوس ګور دتا چې و په کور کې پرب دې باور شته دې چې د شپې یو بچ سره مرا غلې یو نیو بچ را غلې دا بچې مې کوا دي کم نه را غلې دا باجول نه د شپې یو بچ را غلې یا یا زحمت ته پته را حاجی ټول خلک دې دي یو بچ را غلې دې چې ما شو مورولې گو ماشوم د خپل نوم وانه غشته د مرګری وی چیرې تاسو ورته نوم والي چې د زمیر خان چې بنکارو نه کینن بیا دروغونه وای مې دروغ نه وای زمیر خان زمیر صاحب د یوې لارې سره دی قسم په خدای هغه ماشوم وراله زمیر خان چې ورته د کور نه سوال جواب کړ چیرې دا چې کارو کاغه ته وای چې ودره گزر هوا سما سترګې پرسیدلې وې د خوب وې د غرنګ وې ورې ګډوډ راو وته خو بس موږ لرالې نو دا خلک چې کوم دي دا چاته دوکي اکی دوکي نه کوي زیاتره مینوال کتون کې بد دوی راځي دوی ملاقات نه چی دی نه یو د کور کې ورته پیغام مو چې یاره مطلب بل خو ته بل خو نو دی نه ګیله مکوې دا خو د قوم سترګې دی یو د قوم سرمایا دا خلک خوشاله وي په خپل غمونو کې ډوبې خلکو له کم کم ځای د اسلام آباد کم کم ځای پورې ځي یاره دا ارزي پورې تلی لکه زم څه سره مچ کراچي ته دوبۍ ته اسلام آباد دنیا کې چې کم ګورته غریبانو ته پر کیږي نو اجری لګي په خپل خپا خلک خوشاله نو دا خلک سپورټ کوي او مطلب دی خلکو له خلاص ورکوې دې ته په خپل نظر باندې ګوري او بل شاعران چې کم دي دا خو زمونږ سترګې دي نو تاسو دې خبرې واره زمیر خان زمیر صاحب اخر کې یو پیغام ورکړې مینوال ته سپیشل پیغام پیغام خو ما په هر ذکر مینې ورکړې دي جی چې کوم ماشوم دې کبوډا دې کزوان دې چارو څوک دې مینې نه دې کار واخلي نه پروتونه دې یو سیټ تکې دي ټوپک دې دې قلم دې راواخلي بس زبردست کتونکو زمیر خان زمیر صاحب خبرې تاسو اورېدلې نو دا چې په خبرو کې زمونږ نشه مستیک شوی چې خو دې خو خبره شوی دا غي د ماجرت غواړو او خپل قربا مشتاق علم لور کې اجازه ته لوی الله مسپارم ته الله پامه